السلام علیکم ڈیلی کوٹلی کلان فیسبوک پیج یوٹیوب چینل باندې تاسو ته پر ریکارډینګ کوو د خیر سره دا د جمادار مادی منسی او د محمد حسین دزبی حقیقی پروگرام دی مال لامی جان خیل کوٹلی کلان ویڈیو تاسو ته پر کوو ویڈیو لایک کې مخ کې شیر کې یوټیوب چینل سبسکرایب کې Gracias.
د سخون ولا کسون دی هغه سي نو د نه کوم چې در سخون کسون دی خو پورا دی بابا هغه دی او مخکره له مخکې دلته نن د موږ د ټکټو د موږ د سیند د بیا په کاله
Ma tu hai ben dirti?